السلام علیکم پی ٹی وی نیشنل پی خبر کے ټولو کتونکو تا ټولو مینوالو تا زړه تلا زړه د کومې هر کلی وای هیله لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې روغ جوړ وای او خوشاله وای او زموږ دعاوم دادا چې تاسو د نړۍ په هر ګوټ کې د غر په هر سوکه کې اوم دغه رنګ مولا تعالی خوشاله ودان آباد او صحت مند لره او زم تاسو قربان نادی علی او زموږ چې څومره مسافر رونه دي هغه ټولو ته سپیشلی دعا سلام ځکه چې هغه د خپل کور نه بهر دی په مسافرۍ کې وخت تیری نو هغه زموږ د پاره ډیر زیات ګران دي ځکه چې هغه ډیر زیات ګران دي ډیر زیات سختې تیری هغه کتونکو څنګه چې تاسو ته پته چې زموږ د خبرونه تاسو 24 اور ګوره او پاره کې تاسو د پاره مختلف سیګمنټس وړاندې کیږي کاغه د ډراما حواله سری کاغه د میوزیک حواله سری کاغه ادبی حواله سری او کاغه تاسو د صحت حواله سری یا تاسو نور چکم اکټیویټیز دي دغه حواله سری نو دغه ټولو کې زموږ همدغه کوشش وی چې تاسو ته س اویرنس ملو شي ستاسو پکې زده کړو کې تاسو هغه خبرې چې کومې مونږ پورې را رسول غواړي هغه تاسو ته رسي نن هم زموږ سره زموږ سپیشلی خبرونه چې دنو زموږ د خويندو د پاره ده او زموږ د هغه خويندو د پاره چې کوم داسې په غریز علاقو کې یا په داسې علاقو کې پاتې کیږي چې هغې د څه خبر نه یا زیات معلومات هغې سره نه نو د هغې د پاره دا سیګمنټ مونږ سپیشلی روړلی دی چې کم از کم هغې هم د هغې خبرو نه خبر شي او خپل مخ کې جون کې سداس احتیاط وي سداس خبري وي چې اغه غي خپل جون سره احتیاط کوي او اغه تلګې شانته اسانه ملو شي نن زموږ سره زموږ په سټوډیو کې زموږ ډیره زیاته ټیلنټډ زموږ لیډی ډاکټر سلمى گل خلیل تاسو ته موږ خپل پروګرام کې هرکلی وایو او د ټول نه زیاته مننه ځکه کوم چې زموږ داسې خويندې وي چې اغه ته ډیر داسې ستونزې ډیر مسلې اغه ته وي چې اغه مخ کې نشي راتلې یا فرض کړه اغه په کولو کې داسې میل ډاکټرز وي اغه نشي راتلې نو دا پروګرام نن سبا د اغه د پاره شي زیات بینیفیټ اغه ته ورکړي د اغه وجه دی چې نن یو خور بلې خور ته یو خبره خوینو پای باندې اغه زیات پوهیږي نو زمونږ به زیات چې سمرم دی وخت کې ناشتي دي یقینا چې خپل کارونه مارونه بم پریخي او بالکل دی وخت کې کارونه پری دی ځکه چې د الک شانتي ټایم یو د موږ سلمى سره تیر کو د ډاکټر سلمى سره چې کم اس کم تاسو ته صفای د واخلې د ټول نوران دی هوزه تاسو نه به دا ته پوسو کما زمونږ چې سمرم لکه خويند دي اغه د خبرې نه وي خبر زیات تر نن سبا کو ګوره ایجوکیټډ خلک دي اغه ته پته هم وي خو زیات پکې داسي چې اغه نه وي خبر انټینیټل کیر چې مطلب موږ ورته په میډیکل زبان کې وایو مطلب د ماشوم په دوران کې چې کوم داغي د ماشوم د کېدو نه وړاندې چې داغي کوم خیال ساتل وي دې باره کې لګتا سو زموږ کتونکو تازه مینوالو ته خويند ته دا وایي چې مطلب انټینیټل کیر سسیز دي او دا به موږ په کم ټایم کې ورکو او سمره به ورکو ورته السلام علیکم جی ټول ناول خو ډیره ډیره مهرباني زه تاسو راوختم او دا زما د پاره ډیره د اونر خبره ده زه تاسو په دې سټیج باندې یو خبره کمیونیکیټ کولی شم او زمونږ کمې خويندې میندې چې کمې ناستې دي او اوري دا خبرې نو هغه د پاره امید کوم چې د دې ټولو خبرو نه ډیره فائدہ ورته ملو شي او هغه ته سنا سه گائیڈ لائن ملو شي سه مشکل آسان شي بالکل تاسو د انټینیټل کیر خبر وکړه ډیر خسته او ډیر خوک سوال دی او ډیر امپورټنت سوال هم دی زمونږ هغه میندې او هغه خويندې چې کوم په کلو کې ناستې دي هغې سره فیسلټیز نشته بالکل یا کومې فیسلټیز چې نو هغه میل ډاکټران دي لکه سړي ډاکټران دي نو هغه ښځې چې کوم ماشوم کله په ګېډه شي نو هغه ماشوم چې کله په ګېډه شو او هغه نه هم میاشتې د هغې ته کوم کیر یا کوم خو هغه په کار دی چې هغې ته انټینیټل کیر وایي هغه میندې چې کله مونږ وایو چې د دې ماشوم په ګېډه شوی دی نو په کار دی چې هغې د اولنی د درو میاشتو دپاره د هغې ته څه ټریټمنټ په کار دی یا څه خوراک ولا په کار دی یا څه احتیاط په کار دی بیا هغې نه بعد درې میاشتې څه په کار دی بیا هغې نه بعد درې میاشتې څه په کار دی نو هغه انټینیټل کیر دی صحیح تاسو څنګه د دریو دریو میاشتو خبرو کنو دی لکه دا فرست ټرایمستر سیکنډ ټرایمستر او ترډ ټرایمستر دا مې په دریو میاشتو کې ځکه یاد کړ چې زمونږ پښتنې زمونږ خويندې خوږې خويندې چې کومې ناستې دي بالکل چې په پوي شي او غیپ په پوي شي بالکل یقینا مونږ زیات تر کتلې دي سایما چې لکه فر سلمى سوري چې هغه دا کومې درې میاشتې دا فرست ټرایمستر چې کله د دې سٹارټ شنو دی په دغه ټایم کې احتیاط هم کوي د خوراک کوشش هم کوي چې مطلب خوراک اخري خو چې کله دی سیکنډ ټرایمستر ته د دې انټری وشي نو دی بیا لږ شانتي غافل شي آیا دغه دوران کې مطلب څنګه چې په فرست ټرایمستر کې کیر پکار دی نو دا په سیکنډ ټرایمستر کې هم دی له دغه شان پکار دی بالکل پکار دی جی دا خو ډیر ضروری خبره ده تل برث اف چایلډ لکه کله پوري چې ماشوم پیدا شوی نه دی دا په مور باندې فرض دی چې ماشوم
سونه خیال هغه د خپل ځان ساتلی شي ځان د پاره نه خو د خپل بچی د پاره دا یو ډیره غټه فریضه ده پکار ده چې هغه ټول نه میاشته هغه د خپل ځان ډیر خیال وساتي چې ماشوم په روغه جوړه سټه باندې او په خه حالاتو کې پیدا شي اولنی د درو میاشتو کیر جدا دی چونکه هغه کې ریسک ډیر زیاتی ابورشن ریسک زیاتی زمونږ زنانو کې وینه ډیره زیاته کمه ده خوراک کې کم دی انټیک کې کم دی میجورټی داسې ده خوراک هغه ته نه ملاویږي یا کورنو کې خپل مسله مسائل د هغې د وجه نه غربت زیاتی غریبي زیاته ده نو د هغې د وجه نه هغې ته هغه کیر او هغه خوراک میلولی شي هره ښځه یو ګیلاس پی روزانه نه شي څکلی هره ښځه روزانه یو سیب نه شي خوړی د نن سبا حالاتو کې او هغې له پکار ده چې هغې دا کم بهر نه اغستو والا شی نه دي د هغې په ځای هغه د خپل کور هګۍ خوړی شي چرګې هر چا کوي بلکل خاص کر په کلو کې خو بیا دا کورنۍ چرګې ډېرې نو د هغې د وجه نه به هغې ته پروټین هم ملاویږي منرلز به ملاویږي نو د هغې هغه کیر به هغه طریقې سره کېدی شي صحیح دین علاوه زمونږ چې څومره لکه خویندې دي هغې زیات تر هم کوشش کوي چې مطلب بس فروټس دی روړي هغه دې وخوري یا د ښه ښه خوراک وخوري په دغه ټایم کې ځکه چې لکه ټیک شو د هغې سوچ په خپل ځای باندې ټیک دی خو څنګه چې تاسو خبر وکړه چې په کور کې هغې سره کم اویلیبلټي د سیزونو وي په صحیح طریقه باندې هغې منرلز واخلي پروټین واخلي ویټامینز واخلي نو هغې ته به هغه کمی برابرېږي او همیشه لکه تاسو ته دا پته ده چې مور صحتمند وي نو ماشوم به هم صحتمند وي نیچرلي سورسز ته دې لاړ شي که نه بالکل دا ضروري نه ده چې هغه د هسبند ته دا ډیمانډ وکړي چې مالا ته بهر نه دا شی راوړه زه به خورم ګیرم زه د خپل ځان خیال نه ساتم یا هغه هسبند باندې برډنایز کی هغه جس به مزدوري سبې دغه بدونه انکم وی یا بنی هغه به بهر نه خورمانه او مانګو یا اپل دا نه شی راوړي کور کې چې کوم سبزی د ته کرلې شي سبزی شوا د خپل کور چې سونه هم اخلی پخلی شو هغه صحیح طریقې سره هغه وخوري نه به هغې ته به هېڅ مسله نه پېښېږي صحیح خبره ده بالکل او خاص کر زمونږ د هغه خویندو دپاره کوم چې کلو کې چرګان وغیره ساتي یا ساروي وغیره ساتي نو هغې د خپل ځان صحت په خپله باندې خیال وساتي دې نه علاوه مونږ وګورو نو مطلب په اوله کې چې کله ماشوم پیدا شي نو هغې وایي چې لس ورځې یا پنځه ورځې د هغې کیر ښه وکړي دا چې ډېر کورنۍ مونږ کتلي دي خو لکه بیا وروسته چې یاره بس اوس خو د ماشوم وشو اوس خو ښه شوې اوس خو بس راځه خپل کار کوه بس چې هر څه خوره داسې مسله نشته خو دې نه چې کوم پوسټنیټل کیر ورته وایي چې مطلب د ماشوم د پیدایش نه بعد چې کوم کیر دی هغې کې داسې څه احتیاط کول پکار وي یا کوم داسې خوراک پکار وي چې د هغې دپاره مطلب د مور دپاره هم ښه وي او د ماشوم دپاره هم تاسو به چې په خپله اورېدلی چې زمونږ په دې کلي ولس کې دا خبره ډېره زیاته اورېدل کېږي اورېدل کېږي هم ویلې کېږي هم چې دا ګرم دی مه خوره دا یخ دی بالکل دا خبره حقیقت ده کیله مه خوره دا یخ ده مانګو مه خوره ام مه خوره دا ګرم دی لکه هغه انټینیټلی نو هم په امني خوړلې خوري چې ګرم دی اګم بن کی چې ستا به بوشن شي او که چست چرته خراب شو هغه لپاره د کیلي بندیش جوړ شي کیله مه خوره خربوزه مه خوره دا چل دی اندوانه مه خوره دا چل دی کنه دا الفاظ دا اسان الفاظ زکه استعمالوم چې زموږ د سونه خويندې وري چې هغه اسانتیا سره هغه پوي شي نو خبره دا د چې پوسټ نیټل کیر انټی نیټل کیر هم ډیر ځان ضروری دی خو پوسټ نیټل کیر په دا غو مور د پاره ضروری دی چې هغه ماشوم له پیدایش شوي دی هغه د هغې د وجه ټوله انرژي استعمال شوې ده په ماشوم جوړېدو کې د ماشوم ته چې کوم خوراک وینه سم میلاو شوې دي خو د مور نه میلاو شوې دي مور چې ښایي خو بچي له به پی ورکوي مونږ ښځې وایي ما پی نشته زه ماشوم له پی نه ورکوم او یا مې پی کمزوري ورته یو هغه ولیکه لکه ورته یو پوډر ډوبې ولیکه زما بچي پی نه څکي یا زما بچي پی مړېږي نه مړېږي نه مطلب دا دی چې د هغې نیوټریشنل ویلیو دونه کمه ده چې ماشوم ریکوایرمنټ زیات دی او که مسلسل هم بریسټ فیډینګ کوي هغې باندې یاده ماشوم وده نه کیږي نه برابرېږي پې نه مړېږي مور خپله خبره ټیک کوي خو بیهایند د سکرین وجه څه ده هغه پای نه پوهېږي چې دا مور انټیک ښه وي هغه خوراک ښه کوي هغه بچی خوري نری غوښه غټه غوښه یخني ټماټر تورې بنډې داس عام چې څه خوراک کور کې پخېږي هغه که هغه د ریګولر نارمل خلکو نه لکه یو نارمل میل مونږ د غرمې فرض کوي او مونږ ټول اخلو هغه ښځه که د دې سهار نه د غرمې ټایم کې دوه درې ورکوټي میلز والی د هغې ملک پروډکشن به زیاتېږي د ملک
بخپل نیوټریشنل ویلیو زیاتیږي رائټ صحیح نو چې هغه زیاتیږي ماشوم به خامخا خوراک بم کوي ماشوم ته به وده میلاویږي د ماشوم خېټه بم ډکوي بالکل صحیح خبره ځکه چې ماشوم په خپل باندې هغه ټایم کې هیڅ هم نه خوري خو کوم مور سره کمنټیک کوي نو د هغې آوټپوټ په ماشوم ته میلاویږي داسې ډېرې زنانه دي چې هغې وي زموږ پی نشته او مطلب ماشوم د پاره هم ستاسو والا خبره چې لکه پی والا فیډر والا ورکړي نو هغه شانتې کیرم بیا هغې د فیډر نشي ساتل دې لپاره پکار دي هغې د پاره د هغې سوچ دا دی چې فیډر ما خو بس ډاکټر صاحب ورته پی لیکلي دي ای هو کور مایکروک بزدا پیډ به اخلم هغه په 2000 دی که په 3000 دی که په 1500 دی هغه په هغه پیسو باندې ځان خپل خخوره کولی نه لري دټس ا پوینټ بالکل دا خبره ساسو ټیک دی هغه پیسو باندې ځان چر غروړی نه رغو خدي روړی ځان دی کب غروړی چې هغه پیسې کمې او په ویک کې بغه دوه ډبی خام خا بیا لی لازمي 3000 4000 عام دغه یو انارمل خبره شو چې هغه بسلور زره پغې لګی بالکل او هغه ستاسو خبره چې هغه د باټل خو بیا خپل کیر دی داغي کیرم بیا پکاري کنه بالکل هغه ک ماشوم د فیډر ورکی هغه فارن باډی شو بالکل هغه به چیسټ انفیکشن کیږي هغه د ډایریا بکیږي ته به نورې پیسې به بچی بیا لګی بالکل هغه امیونیټی داغه بیا دومره نه لکه د مور په پیو کې چې کم طاقت هغه ته ملاویږي هغه د ماشوم د صحت لپاره ډیر زیات لازمي کو فرض کړه هغه امیونیټی دون نه وینو پاغه باندې هر بیماری زر اٹیک کولی شي هغه زر خپل بیماری دی شي او غدا سيونه وی چینل جوړ کی بیا په پیډیاټریشن لزی بالکل ماشوم په پیډیاټریشن لبو زی مور بیا خو گاینکولوجیست لزی یا په میډیکل سپیشلیست لزی چې یری جما دا خزه کمزوري دا دی باندې سترګي توريږي دا خورا لړکی کی چې ودرېږي ماشوم لې وزل پیور کی بیا پرته دا ټولې خبرې هغه دي چې کومه خپل بیسیک ټیکو زمږه بیسیک سټیک شو زمږه مور بم ټیک شي زمږه بچي بم ټیک شي بالکل اغه مین کاست چې کوم د دې مین وجه چې کوم د اغه لری کول غواړي بل بعض زنانه دا سوچم کوي کنه وي پي ور کول سره زما صحت خرابيږي بالکل چې دا لک شانتي زمون فند ته سپیشلی دا وای چې مطلب ماشوم ته د پي ور کول وال سره د مور په صحت سره اثر پریوزي کنه نه جی دا الله تعالی دونه بهترین نظام جوړ کړی دی چې موږ خو خیر پاغه په سوچ او پاغه خبره لې نه شو دي دا موږ د سوچ نډې لری خبره ده الله تعالی چې په مور کې د اغې د خو د لاندې د جنت یو دون غټ اغې خو دو خو سوجه به سوجه به بالکل بریسټ فیډینګ سره ټول نه امپورټنت او ضروري خبره ده چې موږ خزي د کانسر نه بچ کیږي بریسټ کانسر نه سونه غټه خبره ده الله تعالی سونه غټ نظام جوړ کړی دی یورپین کنټریز اوس د خبرې رال زموږ په سونو کال مخ کې قران کې دا خبره بار بار شوې ده هغه خلک اوس د خبرې رال چې واقعي بریسټ فیډینګ کې کوم زموږ میموري ګلاندز دي کوم چې زموږ الله تعالی یو نظام جوړ کړی دی خزو د پاره هغه کې هغه ګلاندز جوړ شوې دي د پاره دي چې هغه پروډکشن کوي او هغه اکسکریشن کوي هغه کی چې څونه طاقت الله تعالی چولې دی هغه الله تعالی په خپل نظام مونږ چې اوس هغه کی چې لکه مونږ پکې اوس امندمنت کوو مونږ پکې خپل الټرنیټ ځان لګورو هغه زمونږ خپل ډېر غلطي یعنی دي بالکل مونږ د نیچر نه بیا ځان لری کوو نیچر دی دا نن نسونو کلمه کې خو نه فیډر و نه دا پاوډر ملک و نسو هغه مرشمان اوس دنیا په آباد شو الله تعالی یو ډېر بهترین نظام جوړ کړی دی ځکه هغه کې ډېر زیات مصلحت ته ډېر خو کومنګ مین دی په دې خبره باندې سوچو کې نه واقعي خدای الله د طرف نه یو ډېر خېسته نظام جوړ دی دا څنګه کې دی چې زما صحت به دې سره خرابېږي زما صحت الله خرابېږي چې زه انټیک نه کوم زما ملک پروډکشن بچر ته نه راځي صحیح هم ماشوم به څنګه مړیږي بالکل مین وجه هم دغه ده چې مطلب داغي انټیک صحیح نه وي او داغي نه آوټپوټ زی نو ظاهره خبره ده چې بیا به اغي ته خامخا ویکنس پورته کیږي او بل خبره ده چې لکه فرض کا د ملک جوړولو د پاره سخوراک پکاره نه جوړیږي با داسې ډېره لکه زبور د پساده پختو کې هم تونه کې کنه بالکل دانن سبا جینه کې چې کوم دي نو اغي که تاسو ګورئ نو خوراک لګ اغه شانتي خوراک نه کې کم چې با مخ کې زمونږ زنانه وکول هر سبا اغي خپه مینه په شوق باندې اوس جنگ فوډ زیات شوه دي د بهر سیزونه زیات شو دغه سره لکه د پيو اغه ریکوایرمنټس چې کوم وو اغه نه برابرېږي بل دې کې دا سه ډېر زنانه دي چې مطلب لکه اغي ډیلیوري هداغي بالکل نارمل وشي هر څه نارمل وشي ماشوم هم نارمل شي هر یو سیز دا غي خپل چې خپات کې د دې پی پی ایچ مطلب پوسټ پارتم هیمریج چې کله دې ته سٹارټ شي مطلب د ډیلیوري نه بعد چې دې ته بلیډینګ سٹارټ شي دې سره دا سه ډېر فیمیلز دي چې اغي مطلب ډیت هم دا غي شوي دي د دې مطلب مین کاز یې سدي او ولید لکه دا په سوه جبان نن سبا ډیر زیات شوي دي ګوري چې تاسو شروع کې د یو انټی نیټل کیر خبره کړې وو ولني کوېشن ماته ستول چې ډیره خسته خبرم شروع کړم
انٹی نیٹل کیئر مطلب ہم دادے چھے اگا پورن ہم یاش تھے کہ دا مریض دا انسان یو خ انٹیک واخلی دا ایچ بی پورے بھی دا نور پلیٹلٹس نور لیولز پورے بھی دا وجود اگا ٹول ریکوائرمنٹس دا دے بی بی خپل پورے بچے بخ پیدا مطلب وائٹل سائنز دا دی برابر ٹول برابر دی نو ماشروم با نارمل ڈیلیور کی گئے وہ دے نارمل انوائرمنٹ کیوں یو نارمل طریقی سر پا خواہ خونا ڈاکٹرانو نا دایانے میں ماشرومان با پخپلا پیدا گئے دل ہمیں دو بس بس سبا خپل کار کول بالکل مونگا بیاز بار بار وین چھ مونگا نیچر نہ لریو کنا مونگا نیچر نخ پلو مونگا زان آرٹیفیشلزم کیو ڈیر نو پی پی ایچ کاز اسے ہو کہ ورتو گوری پا کتاب کو لو کئی نتاسو تبا وی چھے ان نون کاز دے ان نون کاز دے خوچی کم کاز دے اگی بیا ورکڑی ندی کنا جی دا اگی کی طول نا عمل لے خبر دادا چھے دا اگا مور کی وجود جو کی سون خپل طاقت دے چھے اگا یو نارمل ڈیلیوری ماشروم یو نارمل طریقے سر ڈیلیور کی نارمل ڈیلیور شو پلیسنٹا نارملی زر ڈیلیور شو نو اس پرابلم نے جوڑی گی آو پرابلم الا جوڑی گی چھے کلا اگا ڈیلیٹ پلیسنٹا ڈیلیوری ہوشی یا اگر پرولونگ لیبر کی مریض لاڑشی پرولونگ لیبر کی بہت ایزی چیز ان اٹینڈڈ پیشنٹ دا دئی طرح دا یا اگر کھل کو سر چکم چا سر فیسلٹی نشتا یا ٹرشری کیئر ہاسپٹل کے ندا یو چڑھتا یو پراپر کلینک کے ندا چکا ورتا پتہ لگی ویکیوم چرتا پکار دے چرتا فورسپ پکار دے ٹاپک جدا شی ہو صرف ایگزامپلز میں درکول نو کہ اگر ڈیلیوری نارمل کی گی نو اگر پیشنٹ باغی تنزی وجوہات تم دادی کنا چی تاسو کیئر نہ کبھی تاسو تا پتہ لگی اس فرس کے یو پیشنٹ لاڑا یو لوکل کلینک تا لاڑا اگر اسیسمنٹ پراپر ہوشو نو اگر پیشنٹ بکل ہم ٹیسٹ سینٹنس تنزی اگر پیشنٹ تاسو نشی ڈیلیور کولے تاسو تا پتہ لگی چنا دے کہ واقعی سے پرابلمس کے دے شی بالکل اٹ کین بی نو پکار دا چی اگر تاسو ریفر کئی نو اگر ال تے کہی تے پی پی ایچ تاسو سر پی پی ایچ کے دو کے اپ اگر جی کے پی پی ایچ کے تلو کے ڈفرنس دے اگر تے کہ آئی سی یو شتا فیسیلیٹیشن تو لگی تا اویلیبل تاسو چی دا لے گئی کلا او کلا دا بیا گاڑے را ولی اوزی دی دوران کی دین دون بلیڈنگ شوی دے چی دا دے وجود نور بلڈ خود نظر نہ جوڑی گی کنا نہ دے تے سنتھسائز کی نو اگر بالکل دا سے ڈیر فیمیلز مون کتلی چی مطلب داغی ڈیت شوی دی خبر اتری کو زمون گا ٹاپکس کچے دا ڈیر امپورٹنٹ ٹاپکس تھی دی کے ڈاکٹر سلما یو خبر دام وی کنا چی ریٹین پروڈکٹس تے مطلب کر پلاسینٹا دا وجے لگی سنت ٹوٹے پاتی شی یا داغی صحیح ریموو نشی نو آیا دا دے سرم پی پی ایچ دے نو زیاتی دی شی یا داغی مینول طریقے سر بیا ختمی گی یا آغی دا سی وی چی لکا مطلب ہاف آغی ریموو شی ہاف مکمل پاتی وی نو داغی مینول طریقہ زیات بہتری کنا آغا بس سیزیرین تا چی نا جی نا سیزیرین خو دا خواڑو پکی پوائنٹ پکار نہ دے دل دے کہ جی اماخہ خبر راضی جی تاسو پراپرلی یو پیشنٹ اول جج کے جدی پیشنٹ تے ضرورت سے دے صحیح آ پیشنٹ تاسو اس آگے تا فرض کے داغا پی پی ایچ دا ریٹین پروڈکٹ آف پلیسنٹا دا وجنہ دے مطلب دا آگے سر جی کم ماشروم سر کم لانے واغی نسے گند پاتے شو یا آگا وجنہ دے نارملی بتا سو اگر مینولی ریموو کئی کوشش پکوی یو ٹرائل بو کئی ٹرینڈ وی بالکل ٹرینڈ نرس تا ٹرینڈ ڈاکٹر کا خپل کئی کھڑے رکھا دا کا اف شی از ناٹ اویلیبل اگر نہیں دا گی سو ٹرینڈ نرس تا سٹاف تا نو اگر باغ کوشش کئی چا مینولی ریموو کئی چا اگر فردر نور س پرابلمز طرف تا لاڑ نشی بالکل کبیا ہم اگر اون شو دغه په خیال باندې اغه نور نه اکسس کول شي یوټرس ور باندې کلوز شو بالکل یا اغه یوټرس اغه لکه دا رسی پیل چې اوس دې سره سو کما نور باقی اغه ته فیل کیږي چې دنه نشتا او مسلسل اغه کیوریټینګ سره را روان دي ګند نو بیا په کار ده دې ته پر خپل پراپر ډریپس دي انجکشنز دي اغه ورته ان د مین وای لګول په کار دي چې اغه پیشنټ ته صحیح اډ ور سره ملاويږي نو اگر پراپرلی دنه نه کیوریټینګ نارملی وشي نو اگر بلیڈنگ بم سٹاپ شي اگر سره به د پیشنټ لایف هم سیف شي او اگر گند بم تل راوسی که بیا اون نشي بیا هم هغه ته بلیڈنگ روان دی نو بیا داسې پیشنټ به او ټی ته شفټ کیږي پراپرلی د او ټی او انوایرنمنت ته بزي هغه ته به جی ایم الاویږي بیا به هغه پراپرلی د جی په ذریعه باندې بیا د هغه په کار چې ای ان سی وشي پراپر طریقے سره یو ډی ټرینډ او ویل اکوپډ زی کې چې هغه ته خپل کنسلټنټ اویلیبلی ډاکټر
دا موجود کینه بغیر دانش کې دی هغه لپاره چونکی هغه ته بنشه ملاوي کین نو نشې د لپاره ضروری ده چې هغه ته د نشې ډاکټر سی به ویلی بلی هغه پوره پراپر انوایرنمنت کې نو ا پیشنټ سیف کې دی بالکل دا سټ ډیر فیمیلز مونږ ته لیدي کنه چې لکه څنګه تاسو د ان ټرند خبرو ک چې هغه په دې باندې نه رسې چې د سره سکول دی دا سټ ډیر چې هغه ویره زموږ ماشوم ډیلیور شو بیا هم د زما اپریشن طرف ته خبره لاړه نو هغه وجوم دغه چې تاسو د ان ټرند سره خپل ډیلیوري کوي یا دغه سره خپل کنسلټیشن روان ساته نو رستو هغه پرابلمز هم تاسو ته پیدا کیږي د لګ کوشش ته پاره چې دی نو د لګ پیسو بچ ته پاره تاسو دا سې کوشش کوي چې رمګه یو دایلا یا یو عام ټرند چې مطلب یا تاسو سره چلیز د کړی بل سره او اغیرا شو کور کې کلینیکونه کولو کړی تاسو خبر کټ کوم دا دو راه ته پوری پیشنټس ورته کې اورسي چې هغه بیا فرض کا ای ان سی ڈی ان سی د ورژن سره د غی بلیډینګ نه سٹاپ کیږي نو زمونږ ډاکټران صاحبان چې کوم ټرین ډاکټران دی هغه پوی چې دا مریض خو اوس په شار روان دی بالکل ته نه بلډ ډیر لاس شو هغه ایون بچدانه تی نه ریموف کی ٹی ایچ ستا وای کنه ټوټل ابډومینل هیسټریکټمی وشي خو دا ډیسیژن د هغه مریض د لایف بچ کولو ته پاره ضروری دی ظاهر خبره ده بالکل هغه ماشوم هغه یو بچی منین عموم د هغه مریض ژوند بچ کول ضروری دی بالکل هغه خپل ټول عمر وداوت پروډوسینګ اني چایلډ ته ری خو ای د پاره دا ضروری ده د هغه لایف ته پاره ضروری ده چې هغه ماش بچ دا نه تنه اخوا شو دای بلیډینګ بہت ریږي هغه نه بعد باغه بیا سروایو کولی بالکل او دا هر یو سیس د دې پریوینشن چې دی نو بس په کار دا چې خپل ځان یو ټرین ډاکټر سره کنسلټ کی بالکل داغي خپل ټریټمنټ واخلي ور سره داغي پوره چې کوم داغي ډیلیوري پروسس وی هغه ور سره سره تورسي دین علاوه لکه د کی اوس ابورشن سکله داسې ډېرې زنانی چې تاسو کلینیک ته بم زیرازي چې مطلب اغي اوی زمونږ مطلب دوه میاشتې وړي یا درې میاشتې وړي زمما ماشوم زایې شي ابورشن وشي امسکیریج دا وشي یا داسي چې مطلب اډو دریو میاشتو ته خبر او زینه بالکل په دې 3 منت کې فرست ټرایمستر کې چې دینو داغي ماشومان ضایع کیږي د دې سو وجوهات دي په سو وجوان دي داسې سچویشن د زنانه سر راځي د دې هوجي وجوهات خو ډیر زیات دي جی اخو ډیر یو لیست دی دغه د وجوهات خو بیسیکلی مونږ به هغه مین خبره ډیسکس کو دلته کې چې کم یوزوالي زمونږ د زنانه د سنه تیریږي یو خو زمونږ کم چې علاقې دي هغه کې ماغه خبره به زو کما چې دلته کې انټی نیټل کیر په مطلب اول څو پویږي نه صحیح زمونږ مریضه الا ډاکټر لا ځان رسي یا رسول شي یا اورزي چې کله هغه د یو ایمرجنسی نتیری بالکل سب فیل شي ورته نو بالکل جی ایمرجنسی نتیریږي یا دغه ابورشن شوی وي یا د دریم سلورم ابورشن وي او بیا هم یو ماشوم دغه پوره یا خو پوره مودې ته نه رسي یا ایون هغه پروګرس کوي نه نو کور کې کلی کې خپل ټوټکی ورمانه سو کې استعمال ای سو کوته کلی دای خې سو چرته زی ابورشن وجوهات مین بیسیکلی د دې چې مور خپل صحت مند دی دغه ابورشن چانسز به کمیږي صحیح صدای دي چې کزن مریجز د وجه نه داسې زمونږه انزایمز دي چې دای د وجه نه زمونږه ابورشنز کیږي صحیح صدا سي نور مرزونه دي چې هغه د وجه نه زمونږه وینه کې داسې جراثیم وي چې د هغه د وجه نه زمونږه ابورشنز کیږي هغه ته پراخ ضروری ده چې مونږه د سکرینینګ وکړو امری سکرینینګ وکړو چې د دې بی بی ابورشن کوم موده باندې شوی دی او د هغه مودي کې د سس پرابلمز راغلي دي نو دغه وجه ده چې هغه مونږ دغه اوبچه معلومه کو دغه د وجه نه باغی پریونشن کې دي صحیح لکه دې کې زیاتر د ټول نوړان دي دغه هیستوري لازمي ده بالکل چې مونږ دغه هیستوري واخلو دغه نه بعد هغه انویسټیګیټ کو چې دغه سس پرابلم او پس وجه باندې دغه ابورشن دغه نه بعد چې دی نو مطلب بیا دغه ټریټمنټ لکه په صحیح طریقې سره کیږي خ د دې علاوه دا سه مطلب څنګه چې د پوري مودې ماشوم اوشي او دغه د توشینو دا سه مطلب یو ماشوم اوشي بیا ور سره دوه ماشوم اوشي نو دا څنګه تاسو د جراثیم خبرو ک زما په خیال چې دا ټوکسو بروسیلا چې کوم د کې دا دوه مین جراثیم دي چې دا بروسیلوسیس دي سره زیات تر لکه دي دغه انویسټیګیټ کینو اخی وی چیرې زمونږ دام صحیح دي مطلب زمونږ جراثیم هم پوینه کې نشته بیا هم زما ماشومان نه پاتې کیږي نو د دې سوجد دي کې صدا سپیشلټی وی چې مطلب ماشومان کیږي واپس مری ځای کیږي
ګوري چې ام دغه د کنه چې څه زنانه او ته د هغې بچدانې کمزوري وي نیچرلی کمزوري هغه خپل هغه څونه هربیم چې استعمال کی یا څونه ټریټمنټ سم چې والي هغه نیچرلی کمزوري وي نو انکمپیټنس سروکس دی هغې هغه چې یو لږ خود کې د پرګنسي هارمون څنګه په وجود کې خورېدل شروع شي بیټا ایچ سی جی چې زمونږ ریز کېدل شروع شي نو ټول وجود ته دا سیګنلس ملاویږي چې پرګنسي سټارټ شوې ده هغه اوماغه سیګنلز هغه بچدانۍ ته ډیفینټ خبره ده بچدانۍ کې به هغه ماشوم جوړېږي نو هغه بیا هغه نیګیټیو پرشر پروډیوس پروډکشن سټارټ کی د هغې د وجې نه لکه هغه چونکې هغه یوټرس دونه مضبوط نه دی د هغې سروکس دونه مضبوط نه دی هغه بیا ډېر اسانتیا سره یوټرس کولو شي او هغې سره ابارشن بیا وشي خو ما تاسو ته سر کې هم دا ویل که نه چې زمونږ سه داسې ډیزیزز شته چې هغه لکه یا کزن مریجز د وجې نه هم کېږي که کزن مریجز نه هم وي اوټ آف فیملي تاسو مریجز کړي وي او هغه فیمیل کې یا میل کې داسې څه وایرسز وي یا داسې انویسټیګیشنز مین ستاسو خبره چې مین مقصد دا دی مین خبره دا ده چې هغه اول انویسټیګیټ شي ا کپل دواړه انویسټیګیټ شي نو هغې نه بعد هغې ته یو لاره پنده خیلی شي چې او تاسو به اوس د دې ټریټمنټ داسې الی تاسو ته به انشاءالله بیا دوباره ابارشنز نه کیږي صحیح دی کې زمونږ داسې ډېر فیملیز داسې دي لکه ماشاءالله ټول ایجوکیټډ دي نن سبا هو اوس هم داسې ځایونو کې شته ما خپله باندې چې دی نو داسې یو غریزه علاقه کې ما ډیوټي کړې چې هغوی به وي چې مطلب زمونږ نارینه داسې ځونه نه مني چې د هغې ټریټمنټ وشي یا د هغې انویسټیګیشن وشي که فرض کا پرسکرایب هم شي ورته نو هغوی کوشش کوي چې د سړي سایډ نه لږ شانتې ځان ځکه چې هغوی زیات تر ټول خبره ټول هغه هر څه چې دی نو په زنانه باندې ورچي دی کې داسې فیملیزم دی چې مطلب هغوی کزن میرج نه دی کړي خو څنګه چې تاسو خبر وکړه چې د هغې هغه داسې وایرس پکې موجود دی خو دی کې مین لکه چې کوم مینسیز دی دی کې چې په دغې وجه باندې د دې ابارشن نه پریونشن اخیستی شي یا دې خپل ځان د مخکې نه چې دی نو انویسټیګیټ کولی شي مطلب د ماشوم د کنسیف کېدو نه وړاندې او که نه وروسته د دې د ابارشن نه بعد دا انویسټیګیشن پکار دی ګوري چې یو کپل دا هیسټري ده چې دا هغه یو ابارشن وشو دویم ابارشن وشو نو بیا هغه کپل نه پکار دی چې هغه خپل ام فیمیل ټول ځان انویسټیګیټ کړي دا انویسټیګیټ کړي پری پرګننسی انویسټیګیشن شو دا کنه یو ابارشن خو دا هغه یو دوا وشو یا درې وشو بیا پکار ده چې هغه هغه نیکسټ پرګننسی نه مخکې پکار ده چې هغه ځان انویسټیګیټ کړي الټرا ساوند کی بلډ انویسټیګیشنز دی هغه او کی جنټیکس داسې زموږه جنټیکلی داسې جنټیکس د پاره سه انویسټیګیشنز دی چونکه هغه هر لیبورټری کې نه کیږي خدا دا چې هر یو خه کمپیټنٹ ډاکټر یا گاینکولوجیست یا انفرټیلیټی چې کوم سپیشلیست دی هغه لور شي دا دواړه کپلز او هغه نه هغه لیست را والی ورته وایي چې موږ ته پرسکرایب کړي کم کم زینو کیږي هغه تک او کی د هغه خپل پورا پروفایل ځان لا یو کلیئر کی کم ځکه چې چرته پرابلم راځي نو هغه باغه انویسټیګیشن نه ډیفینیټلی کلیئر کی داغه مطابق به بالکل هغه ټریټ کیږي مطلب د کنسیوینګ نه مخکې پکار ده چې هغه خپل ځان انویسټیګیټ کی ځکه چې مطلب بار بار ابارشن کیږي نو دې سره که تاسو ګتلی نو دا بیا هی بچل جوړ شي مطلب عادت شي هغه بچی دانه عادت شي په هغه سیز باندې هغه بیا خپل ځان ته هغه ماشوم نه پرېږدي نو پکار ده چې د کنسیو کېدو نه وړاندې تاسو خپل ځان انویسټیګیټ کړي دواړه پارټنرس چې کوم وي نو الله به کم از کم د نیکسټ رسک نه به تاسو بچي بل دې کې چې څومره لکه فیمیلس دي هغې څنګه چې تاسو خبر وکړه چې د یوټرس ویکنس وي نو د هغې ایج کم وي لکه داسې تقریبا 15 ایئرز یا 16 ایئرز او پای کې د هغې ماشوم کنسیو شو داسې ورسره نور هم سټرکچر دي د هغې هم کمزوري فزیکلي هم د هغې دومره سترانګ نه نو آیا د دې ایج د وجې د دې د ابارشن سکاس کیدی شي چې مطلب د ایج فیکټر هم ورکې شامل وي بالکل جی جی سونه کم ایج کی وی کم لیڈی ڈیفینیٹلی اگر نئی خبر جی ما دا کم احتیاط پکار دے کم ندے پکار یو کامن خبر ہے دا بالکل اگر با کور کی بالٹی مچتئی اگر با کور کی جامعی منزی اگر با پا دویم چت مانی زی کپڑی با خوری ہم دا یو نارمل کامن خبر ہے دا تاسو بم نوٹ کری مونگم گورو معاشرہ دا کتلیم دی کلی ولی سر تعلق دے نو اگر دا غی دا کم عمر خطول نغٹا وجہ دا دا چو اگر احتیاط نشی کولے ایتا پتہ نہیں چی احتیاط ویسی تا اگر چکل اگر این تیر رشی نو بیا غی تا اندازو چی اوس آو جی نو بیا ورد پتہ ولی گی چی خدا کار خدا سے نو بکار نو دا یو مین تاسو چې ول چې د ایج سره دا غي سکار دی
نو دغه یو امپورټنت وجه ده چې هغه احتیاط نه کوي هغه به خپل کیر چې خو هغه به انټیک هم ښه ساتي هغه هیلت به هم ښه ای خوراک ښه نو هغه چې هیلت ښه هغه که بیا هر رنګې فزیکل اکټیویټي کوي نو هغه صحت به هغې ته برابري. بالکل زبردست ډېره ډېره مننه ستاسو د راتګ او اسپیشلی د دومره ښکلو ښکلو خبرو د دومره ښایسته انفارمیشن ورکولو دپاره. انشاءالله دا سلسله خو به زموږ روانې بیا به هم تاسو راځي بیا به هم زموږ خویندو سره مخامخ کېږي. ستاسو راتګ ډېره ډېره مننه. تھینک یو سو مچ ډېره مهرباني چې ستاسو ټول ټیم ماشاءالله ډېر کوآپریټیو دی او زه خوشحالیږم چې لکه زموږ په یو خبره باندې چا ته یو ښه ګایډلاین میلاوېدای شي او یو ډسکشن موږ تاسو نه هم ډېر څه زده کړو د سوال جواب نه هم بنده زده کړي او دا یو ډېره غټه صدقه جاریه ده چې تاسو په دې ناست یې په دې سټیج باندې دا چې څوک هم ارګنایز کوي دا هغې دپاره یو جهاد دی چې دا دونه قیمتي ټایم دا دونه قیمتي ټیم ارینج کول او بیا دې له دا ټایم برابرول نو دا یو ډېر غټ جهاد دی نو خدای دې وکړي چې په دې جهاد کې موږ هم ستاسو مدد وکړو انشاءالله وی ویل بی هیپی چې وی ویل بی انشاءالله بیک وید یو انشاءالله انشاءالله تھینکس ا لاٹ. څنګه چې زموږ خبرونې روانې دي او دغه رنګې ډېر مختلفې خبرې وي چې هغه موږ ستاسو سره شیر کړو او زه د خپل طرف نه چې دی زموږ ټولو خویندو ته زه دا خبره کوم او په سټارټ کې موږ دا خبره وکړه چې کله مور صحتمند دی نو ماشوم به هم صحتمند دی د خپل ځان چې دی نو تاسو په خپله خیال ساتئ د خپل ماشوم به په خپله خیال ساتئ. موږ له به راکې جدد زموږ د خپرونو سلسله به همدغه شانتې روان وي تاسو به زموږ سره یې او همدغه رنګې سیګمنټس به مختلف تاسو ته وړاندې کیږي. ډېره ډېره مننه.